د پاکستان د ملي اسمبلی له رنګېدو وروسته اوس ټوله توجه دې ته اوښتې ده چې ستره محکمه به څه پرېکړه کوي. په دې اړه د پاکستان د ملي اسمبلی د پخوانی غړي بشرا ګوهر سره بحث ته کینو چې مهرباني یې کړې ده او موږ سره په خپرونه کې مل ده. ګوهر، اغلې ګوهر، ستړي مشي او ډېره زیاته مننه کوم. تیرو پیښو ته چې نظر واچوو، د سترې محکمې اکثرې فیصلې لانجمنې پاتې شوي دي. یوه مهمه یې پر ذوالفقار علي بوټو باندې فیصله وه. تاسو څه تمه کوئ چې فیصله به څه وي، او که بیا وځنډېږي لکه چې نن وځنډېده، نو د مارشل لا چانس هم څومره ګورئ تاسو؟ اعلان کړی نه وه. په مارشل لا کې موږ اوسېدو. اوس چې کوم دی، دا یو نوی مارشل لا شروع شوه. آئین مات کړی شو، د پارلمان د لارې آئین مات کړو. او دا چې کوم دی، نو دا موږ مارشل لا پله، یو ډکلیرډ مارشل لا پله بوزي. په سپریم کورټ کې نن زه پخپله هم تللی وم، سپریم کورټ دی هیرین دپاره، او هلته له تمې د چا نشته دی، ځکه چې تر اوسه پورې د سپریم کورټ انصاف نه دی میلاو شوی. خو یو آئین مات شوی دی، د سپیکر مات کړی دی، او د دې داسې خبره یې کړې ده چې دا ټول چې کوم مخامخ ناست دي، چې کوم خلکو الیکټ کړي دي، د اپوزیشن ممبرز، دا ټول چې کوم دي، دا غداران، او د غدارۍ څه پروف یې نه دی ورکړی. او د ټوکې خبره خو دا ده چې نن قدر هغې غدارانو ته خط لیکلی دی چې مونږ سره نوی حکومت جوړولو کې به آئینی مرسته کوو. نو آئین خو اوس به سپریم کورټ په کار وو چې سپریم کورټ نن خپل ورډکټ ورکړی. بله، د امریکا د بهرنیو چارو وزارت یو چارواکي امریکا غږ سره په خبرو کې د پاکستان په سیاسي کړکیچ کې د دخالت تورونه رد کړي دي، بې اساسه یې بللي دي او ویلي دي چې هغوی د پاکستان اساسي قانون ته درناوی لري. ستاسې په نظر امریکا د څه ډول حل تمه لري په پاکستان کې؟ د دې څه پروف نه دی میلاو شوی، او امریکې دا رد کړی دي. او خو دلته کې پاکستان کې بیا یو نیشنل سیکیورټي کمیټي کېناستلې ده، وایي ویلي دي چې نه، دا خط خو خپل چې کوم زموږ امباسډر و هغه رالېږلي دي، او هغه ویلي چې حالات څنګه دي، او هغه یو تشریح کړې ده. خو عجیبه خبره ده چې دا ټول لکه نه څه پروف شوي دي، نه دغه شوی دی، او په ټول پارلمان باندې تور ولګوو چې دای غداران دي، او دی کوشش کړی دی دې سره چې دا حکومت وځي. نو دا بالکل دا ډېر لکه د فکر خبره ده دې وخت پاکستان کې چې یو مارشل لا راځي، مارشل لا اوس نوی مارشل لا راځي، او پارلمان یې استعمال کړی دی دې دپاره. لکه سپریم کورټ یو کلیر ورډکټ ورنکړي، نو دا بیا موږ یو آئینی کرایسس په لزو. بله، یعنی شواهد نشته لکه څنګه چې تاسو ویل. بل پلو د سیاسي ګوند مشر شهباز شریف د یو انتقالي صدر اعظم په سر د موافقې او نوم ورکولو له همکارۍ څخه انکار وکړ. اوس نو هیواد په کوم لوري روان دی؟ تاسو یو څه رڼا پرې واچوله، خو اغیز یې پر افغانستان باندې څنګه وینئ؟ پاکستان په خپل یو آئینی کرایسس نه تیریږي. دلته کې نورې مسلې ډېر دي، خو نه حکومت شته دی دلته کې، او عمران خان خو چې کوم دی، نو هسې هم یو بوډاګی وزیر اعظم و، هغه خو سره اختیار نه و. اختیار همیشه د فوج سره پاتې شوی دی، او دی راوستی هم فوج دی. او د دې اثرات چې کوم دي، نو تاسو وګورئ زمونږ چې کوم پالیسیز دي، د هغې اثرات افغانستان به هم سخت دي، خو په پاکستان کې دننه اوس یو کرایسس دی. دا کرایسس وګورې حل شوی نه، نو موږ ډېر تیرو پله روان یو. بله، بل پلو بیرته چې محکمې ته راشو، سترې محکمې ته، د پاکستان محاکمو ته چې راشو، د دې محکمو فیصلې ستاسو په نظر څومره خپلواکې دي؟ په دې وخت کې د پوځ نفوذ په سترې محکمې باندې، تاسو یو څه ورته اشاره وکړه، خو نفوذ یې څومره زیات دی په دې محاکمو باندې په پاکستان کې دننه د پوځ؟ دې وخت کې
وقت خو ګوري تاسو کتل چې پارلمان کې چې څنګه آئین مات کړی شو نو دا خو ډېر اورکسټریټډ و. دا داسې نه شو کېدی چې عمران خان دې یوازې داسې فیصله وکړي. دا فیصلې دا ورله پلاننګ خو چا بل چا کړی دی او سپیکر چې کوم دا اوتلي چې هغه یو پارټۍ سره نه دی غني او هغه به خپل لکه اوت کې دا وایي هغه بالکل د یو پولیټیکل پارټۍ او د خپل لیډر دپاره کار کړی دی. دا هم هغه خپل اوت خلاف ورزي هم کړې ده. نو موږ خو ډېر کلیئر یو چې دا یوازې عمران خان نه دی کړی. دا یو سکرپټ سره روان ده خبره او دا سکرپټ چې کوم دی دا کنټرول کېږي د بل چا سره. ما خو مخکې هم وویل چې 2018 نه مارشل لا د پاکستان کې اعلان شوې نه ده. کنټرول یې ټول د جرنیلانو په لاس کې دی او اوس هم چې کوم دا لبه روانه ده دا به پاکستان تباهۍ په لب وځي خو دا لبه او کنټرول بله د پاکستان د ملي اسمبلی په خوانی غړي میرمن بشرا ګوهر له تاسو نه ډیره زیاته مننه کوم. بریالی اوسئ، خوشحاله اوسئ، کور ودان.